الله تعالی د خپل ځان تسبیح ویلې ده او خپلو بندگانو ته هم د دې لارښوونه کړې ده چې سبا او بیګای تسبیح وای. نو ووایا د الله تسبیح کله چې تاسو ماښام کوئ او کله چې تاسو سبا کوئ. د الله تسبیح د آخرت له غوره توخونه ده. نبی صلی الله علیه وسلم فرمای چا چې سبا او بیګا دا کلمات وویل سبحان الله و بحمده سلزل نه د قیامت په ورځ به داسې انسان نشته چې له ده نه غوره عمل راوړي مګر یوازې هغه څوک چې د ده په شان او یا له ده نه یې ډېر ویلي وي. جوماتونه د الله کورونه دي. الله تعالی د جوماتونو د آبادولو حکم کړی دی چې د الله ذکر او تسبیح پکې وشي. په دې هکله الله تعالی فرمایي په هغو کورونو یعنی جوماتونو کې چې الله حکم کړی دی چې پورته دې کړل شي او په دغو کې دې د ده نوم یاد شي او په دغو جوماتونو کې د هغه پاکي بیانوي. د ورځې په شروع کې او د ورځې په آخر کې د مانځه په شروع رکو او سجدو کې هم تسبیح ده. د مانځه له فراغت وروسته هم تسبیح حمد او تکبیر دی. د نبی صلی الله علیه وسلم ټول ژوند له تسبیح نه ډک و. کله به یې چې قرآن لست او د الله د پاکۍ په آیت به تیرېده نه د الله تسبیح به یې ویله. کله به چې د شپې پاسېده نه په رکو او سجدو کې به یې ډېر تسبیحات ویل او کله به یې چې داسې خبره واورېدله چې د الله د ربوبیت سره بل لایق نه وه نه د الله تسبیح به یې ویله بلکې تسبیح به یې په تکراري ډول ویله تر دې چې د ملګرو په مخونو به یې نښې معلومېدلې. همداراز کله به یې چې پر سوالۍ کېناسته یا به ترې ښکته کېده او یا به یوې درې ته ننوتو نه تسبیح به ویله. کله به یې چې ناشنا کار ولیده نو هم به یې تسبیح ویله. کله به یې چې بسترې ته ډډه لګوله نو هم به درې دېرش کرته به یې تسبیح ویله سره له تحمید او تکبیر نه.